څوک چې د پښتو په نوم ښاغلي دي هغه د پښتو په مرۍ غلي دي. څوک چې د پښتو په نوم ښاغلي دي هغه د پښتو په مرۍ غلي دي. خلک سر ساتي او دیدنونه کړي، خلک سر ساتي او دیدنونه کړي، مونږ یو چې د سره مو دنګلي دي. بل یو ټوټه دی چې مې پیاله د محبت په یو اینده تېره کړه، چې مې پیاله د محبت په یو اینده تېره کړه، په ټول وجود باندې مې درد یو ګینده تېره کړه. او ستا سره ویښته مې لوبول او جدایي ژړله، ستا سره ویښته مې لوبول او جدایي ژړله، نغمه د مینې مې په مسته سرینده تېره کړه. دا یو څو شعرونه د غزل نور دي چې زما دنیا یې کړله ړنګه روپۍ، زما دنیا یې کړله ړنګه روپۍ، جانان کو بیل زما له څنګه روپۍ. او هغه ګیډي ګیډي نوټونه شیندل، هغه ګیډي ګیډي نوټونه شیندل، زما په جیب کې وا ملنګه روپۍ. او نور ته چې ګورم لکه پوند د زرو، نور ته چې ګورم لکه پوند د زرو، سپوږمۍ ښکاریږي لکه شلنګه روپۍ. او تا خو ویل چې زه خادم یم ستاسو، تا خو ویل چې زه خادم یم ستاسو، ممبره جمع دې کړې څنګه روپۍ. او مونږ روزګار له سوال د امن کوو، مونږ روزګار له سوال د امن کوو، ملک صاحب راوړلې له جنګه روپۍ. او بل شعر دی چې انسانیت په ښکته ښکته روان، انسانیت په ښکته ښکته روان، په بره خیجي دنګه دنګه روپۍ. او هر څوک د ځان پورې محدود پاتې شو، هر څوک د ځان پورې محدود پاتې شو، دنیا په خلکو کړله تنګه روپۍ. او خپلوان یې وخواړه دوستان نه پرېږدي، خپلوان یې وخواړه دوستان نه پرېږدي، ښکلې دنیا کړله بدرنګه روپۍ. او دا یو څو شعرونه نور دي چې دا خزانې خو چټې زما دي، دا خزانې خو چټې زما دي، ولې دا سترګې پټې زما دي، دا زمرد دي دغه مرمر دي، ګټې زما دي مټې زما دي، تا بادېږې زه بربادېږم، غنم تا یوړه بټې زما دي، سپورې نهرې دا لوږې تندې سترګې راوتې بټې زما دي، زړه مې راډک شو آخر مجبور شوم، خبرې ځکه رټې زما دي. او لوی اباسین کې زما دا برخه، لوی اباسین کې زما دا برخه، اوبه تا بوتلې خټې زما دي. یو داسې نظمګی غوندې دی د دې حالاتو په تناظر کې، زغلی په یو منډه بې پرواله هره خنډه دی، زغلی په یو منډه بې پرواله هره خنډه دی، هر سړی په منډه دی، ژوند لکه مچۍ په بنیادم باندې را پنډه دی، هر سړی په منډه دی. څوک د خپلو اوښکو په چپو چپو ولو کې ډوب، څوک دی په خولو کې ډوب، څوک د ژوندانه په غرونو غرونو کشالو کې ډوب، څوک په چونګ اوبو کې ډوب، بل ته نه جوړیږي څوک، اخته په خپله ګنډه دی، هر سړی په منډه دی. زغلی په یو ترړه بې پرواله هره خنډه دی، هر سړی په منډه دی. چرته کې اقدار دي، چرته دین انسانیت لاړه، مینه پښتو پت لاړه، کرکې زیلې وکړلې میوه د محبت لاړه، ټول خواږه د نیت لاړه، اوس خو شرافت او سړیتوب لکه ملنډه دی، هر سړی په منډه دی. زغلی په یو ترړه بې پرواله هره خنډه دی، هر سړی په منډه دی. کله چې پیړۍ د یویشتمې را دبره شوه، بیا دنیا د سره شوه، لاړو سړیتوب د وحشیتوب هره خبره شوه، بیا دنیا د سره شوه، لاړو سړیتوب د وحشیتوب هره خبره شوه، سانده هم سندره شوه، کړی استقبال ورته مغرب ښه په بربنډه دی، هر سړی په سنډه دی، هر سړی په منډه دی. هر سړی د بادو په اس سور دی، په هوا زغلي، سم لکه برېښنا زغلي، ژوند لکه د لار ونې په شغ باندې په شا زغلي، تیز لکه رڼا زغلي، هر یو تن دا ګڼي چې دی ترې نه په څنډه دی،
هر سړی په منډه دی زغلی په یو ترړه بې پرواله هر خنډه دی هر سړی په منډه دی څوک په لنډو لارو